دوستانو د کابل پولیسو هغه ښځه ونیوله کومې ښځې چې خپل میړه وژلی و او هغه ته یې ورته کړی و وڅاته بیا د بل سړي سره اړیکې جوړې کړې وې. نو دا سپین ږیري مشران وایي په درې شیانو چې ده بروسه مه کوئ، باور مه ورباندې کوئ. یو اصله، یو آس، یوه ښځه. د ښځې دغه انجام ده. تاسې راځئ دا ویډیو وګورو. د کابل پولیسو هغه میرمن ونیوله چې د خاوند په وژلو تورنه وه. دغه میرمن فاطمه نومیږي او د پولیسو په خبره 1 کال وړاندې خپل خاوند چې رمضان نومیده وژلی دی. کله چې د فاطمې میړه رمضان د کار لپاره ایران ته تللی و، فاطمه د وخت نه په استفادې سره د شیر حسن په نوم له یو دکاندار سره اړیکې جوړوي او ورته وایي چې له تا سره واده کوم. شیر حسن چې د فاطمې دوهم خاوند دی د فاطمې نه پوښتنه کوي چې اولادونه نه لري. دا ورته وایي چې اولادونه نه لرم او خاوند می طلاق را کړی دی. د فاطمې اوسنی خاوند وایي وروسته ورته معلومه شوه چې دا اولاد هم لري. شیر حسن وایي څه موده وروسته فاطمې د کریم سیا او عیسی په نوم 2 هلکان راوغوښتل او ورته یې وویل چې ما مې پخوانی خاوند رمضان راغوښتی باید چې ویې وژنو. دی وایي نور نو زه هم مجبوره وم چې له دوی سره لاس یو کړم. نوره کیسه د فاطمې د اوسني خاوند شیر حسن اورو چې په څه ډول رمضان وژلی دی. ما موتور رو یک سنگ بند کردم، گفتم کاکا، گفتم سایکو، گفتم من موتور در کجا بند شده. یه آدم همیشه شهر تا کردم کلیق کچور کدی دزی بغل ششته بود قدم خفه کن زد یاده. فنکچه خفه کن. قد فنکچه خفه کن زد. دیگه نمیفهمم یا یک مرمی که در سرش خورد. یک مرمی در سرش خورد یا 2 مرمی زد یا 3 مرمی زد یا 4 مرمی زد یادم. این که زدک بعد از خودش تو خود کش کرد گفت والا ما بخی دلم سوز شد گفت بگیرم میره تو یک مرمی ده کمی از بین بره. ما هم راستی در صد دل یک دل متفنگچه را گرفتم گفتم چی رقم مرمی تر میشه ما نمیفهمیدم رو گفت مرمی تر کده گفت کی ضربم نه باز یک مرمی زدم یاد این مزی قسمتش خورده یادم زی قسمتش شاید جسد معلوم شد. خو فاطمه بیا د شیر حسن دغه خبرې ردوي او وایي چې زه مې خاوند ته ګرانه وم او ما نه هغه وژلی او نه پرې خبره یم. فاطمه د دې د پخواني خاوند د مرګ پړه په اوسني خاوند شیر حسن اچوي چې دا د ده لخوا وژل شوی دی. دستم در جان شوهرم نخورده، هیچ گونه هدف قتل نداشتم، هیچ گونه خشونت در بین شوهر ما و رمضان نبود. من از جان خود زیادتر دوست داشت. 5 اولاد دارم از رمضان. هر گپی کی میگه تکمیلش دروغ است، تکمیل دروغ است، کل دروغ. د کابل امنیه قومندان عبدالرحمن رحیمی وایي چې د فاطمې په نوم دغه میرمن 100 وارې پولیسو ته ویلي و چې میړه یې اختطاف شوی دی. د کابل د امنیه قومندانۍ په خبره دوی د دې په لټه کې وو تر څو د دې خاوند د تښتونکو له منګولو وژغوري، خو وروسته دا معلومه شوه چې د فاطمې خاوند اختطاف نه بلکې د دې او د اوسني میړه لخوا یې وژل شوی دی. ریاست تحقیقات جنایی ما تانستند که این موضوع را تثبیت کنه که شوهر فاطمه نام اختطاف نه بلکه زمانی که از ایران را تلبیس ده خود از یا به قتل رسانده. رمضان چې شاوخوا 1 کال له مخه ایران ته تللی و د میرمنې د غوښتنې سره سم له هغه ځایه حرکت کوي چې دلته ورته فاطمه سره د اوسني میړه کندهار اډې ته ورځي او هغه په موټر کې پورته کوي او د کمپنۍ د پله په سر یې وژني. او وروسته فاطمه او شیر حسن رمضان د خوراکي موادو په یو سری کې په کیندل شوي ساه کې غورځوي. د کابل امنیه قومندانۍ وایي چې تورن کسان به محکمې ته ولیږي او تر څېړنو وروسته به د قانون له مخې خپله سزا وویني. ابراهیم صافی، ازادي راډیو، کابل.